ethical le da asal kista so book ki mangavili di human eye. Human eye tas political ki vele na. Yes. Human eye zamun sarada da de human eye da galag yedale de. Yo chart lag yedale da complete detail da galta de ho yo. Koshish mam kade da de board mani me human eye structure draw kade. Human eye mung detail ki vele da chi human eye zamun sarab ball like structure bhi gold shape structure bhi. Shwa kamza ki mojud vele ta mangasi shawal. Eye socket ya eye ball orta vele da. Eye ball chi kamza ki face ki mojud vele da Socket or the eye socket ki da ball like structure mojud vi da de external structure ta swale che round shape structure de. Internally manga structure chikam da human rakhle de ya chikle ta so human eye dissect kai ya da animal eye dissect kai nun ta bada dre parts me da vi bade ki. Yo ta chikam da manga sclera hoi outer most part chikam whitish in color vi. De makhe ta chikam da transparent ta usta da Transparent kari torch ka makari de mar teo transparent parda lagi dali das pina shanta laka da palastak dali tamanga wayu sashe karni wato da asal ke da de sclera ayo hisa da makita da bari kyu baki shkinda da de research membrane da sclera na nan de bal mang sara tough membrane da dwem chide tamanga wayu choroid choroid chikam de da muscular tough membrane wi او د دې کار دې د سترګي ته نریشمنت پرووایډ کوي سترګي چې څومره سیل دي دغه ته نریش خوراک ورکو دریم انټرنل چې کوم لیئر دی دا ریډ کلر کې ما جوړ کړی دی دیس از سینسیټیو لیئر ریټینا ورته ویلې شي دا سینسیټیو لیئر دی چې سترګې زمونږه کم پیغام یا تصویر یا څه شی دننه نو په دې ریټینا باندې جوړیږي او دغه ریټینا چې کوم دی په سینسیټیو سیل باندې مشتمل وي نو دا لیږي برین هلته بیا مونږ ته چې کوم دی نو تصویر دا چې کوم دی سیده کوي دا خدري مین پارټس سکلیرا چې کوم دی دا پروټیکشن پرووایډ کوي سترګې ته سخت وي کورایډ چې کوم دی نو دا نریشمنت پرووایډ کوي او ریټینا چې کوم دی سینسیټیو لیئر دی چې په سینسری سیلز باندې مشتمل وي او هغه سینسری سیل تاسو ویل دي چې یو راټ دی بل شیره کون دی زموږ سره دا کورایډ چې کوم مخې ته راغلی دی دلته په لیګمنټس باندې مشتمل وي چې دې ته موږ ویلې شو سیلری لیګمنټس ورته وایي سیلری باډیز آر سیلری لیګمنټس دا سیلری باډیز دي سیلری باډیز په دوه حصو کې تقسیم شوی دی یو دا پیګمنټډ چې کوم ماده اوس دا جوړ کړی دی دسی دا پیګمنټ دی دا سی بلیک کلر چې کوم راغلی دی دا پیګمنټ دی دا زموږ سره آیرس جوړ دی او دې ته موږ وایي پیګمنټډ ماس سو دا پیګمنټ مطلب دا کلر مختلف کلر سترګې ته کوم شي زونه ورکې هغه دا پیګمنټډ مسلز دي چې دا د کورایډ حصره مخې ته راغلی دا او دلته چې کوم دی نو تاسو د سترګو کو ګورې بلیک کلر شو براون کلر شو یا چې کوم دینو گرین کلر شو لایټ گرین کلر شو یا برا دغه د بلو کلر شو په سرټن کیسز کې نو دا اصل کې د دې پیګمنټډ مسل د وجه نه د پیګمنټډ مسل په منځ کې اور کوټیشن سوره وي دا ته موږ شوې پیپل نو دا د پورا موږ نه شو کړی دا موږ سره پیپل د تمه پورا د دې سټرکچر هغه ګول بلیک یا براون شکل جوړ کړی دا موږ سره آیرس دی دا پیپل د دې پیپل شاته بالکل دلته چې کوم دی نو یو لینز لګېدلې وي سترګې کاڼې چې ورته موږ وایو کنوکس لینز لګېدلې دا کنوکس لینز چې کوم دی دا کوم مسلز په مدد سره یا د کوم سیلز په مدد سره چې دا دلته نیولې شوی وي د دې کورنیا دا پیچ شاته دا ته ویلې شي څه شي سسپنسری لګېدلې دا سسپنسری لګمنټس تا کار دی چې دا سترګې دا کاڼې چې کوم دی نو دا داسې نرم شانت وي داسې نه وي چې بالکل سخت کاڼې وي غزی ګرا غزی نه دا چې کله باډي د سترګې نه لري وځي نو دا کاڼې داسې دا سسپنسری لیګمنت راکایي نو وګچي کله چې باډي سترګې تر نږدې کیږي زه تاسو ته در نږدې کیږم نو تاسو سسپنسری لیګمنت چې کوم دی دا کاڼې داسې راغونډي چې زه لري وځم دا داسې وګدي نو دا ولي د دې اتوماتیکلی انوولوټری چې کوم دی دا داسې وګدیږي او راوړنیږي نو د دې کار دا چې دا په صحیح پراپر طریقې باندې چې کوم رڼا راځي هغه په شاته پرټې نه باندې څوکي فوکس کی چې کله رټ نه باندې صحیح طریقې سره لایټ فوکس کیږي کله چې دې کارني کې دغه ابیلیټی درا غونډې دوه ختمې دوه ختمې شي نو بیا یا لایټ څه شی ورته وي دوه قسمه بیماری نه ویلې موږ مایوپیا هایپر میټروپیا یعنی قریب نظر او بای نظر نږدې ته نظر نه لګي یا لري ته نظر نه لګي نو دا په هغه نظر کاس کی سترګې نه بالکل شات دا خو ما د سنټر نه کړه خو د سترګې نه لاندې سیټ دا بالکل شات یې ځکه چې کوم نه دا ټول سنسټیو سیل راغون شي وي او دا برین ته تلوي دا ته چې کوم نه نو څه شي ولې شي اپټیک دا اپټیک نه برین ته پیغام وړي او چې کوم نه دا موږ ته
experience sila. Kita ko nista rin yung nan si kamde no mang sarayo dua ai si kamdi datta prati di si da galiban si da do cow eyes di no da de dissection ko pade ki bamang ta si kamde no bunyadi tawar banita sta da region yo aqueous humor de ho differentiation mun shu kare aqueous humor aval si kamde vitreous humor da ba si kamde no mang ta pade ki khare shi dwem si kam mang sara karnya da da bo gur dwem si kam mang sara Lagi dah, pupil le dah bubu, virus bubu, atau ni si kemudian orang sara arahkan ada reason ni, kemudian dah pada istirahat. Dah istirahat sih, kemudian istirahat dah nak kerja pera dah fats mewujud di dah. Jadi semua rak fats sih, dah tu sahih tarikh sara dah fats tu, deh nalar ikinu deh deh kerja pera sih kemudian orang zaman sara muscles mewujud di, sepak kisah muscles di sih dah zaman dah istirahat. دلتا جی کمدنو پا دے آئی ساکٹ کے دا پا دے پا مدد سارا تاویگی را تاویگی انخطی یا محفوظ بھی نو دا ریٹ کلر چی کمس منگ تخکاری دا مسلز دی دا مسل دے دا مسل دے دا مسل دے دغا سیدہ دینا لاندی چی کمدنو دا مسل دے دا ریٹ کلر دا مسل دے پا مدد سارا چی کمدنو دا محفوظ بھی دینا شا تا چی کم اپٹک نر راغلے یا اپٹک فائبر دا در تخکاری لگ دا چی کم دا گھرے this is called optic nerve شا تا دا استرگی ناشی سمرا دا گھر ریٹی نا تا راشی اگر ٹھول دل تا را گون شی او دا چی کم دینو برین تا بیدا دے optic nerve پا ذریعہ چی کم دینو دا پیغام زی چی دا ٹھول زمانگ سرا پا اگزان بانی مشتمل وی دا سی شی sensory neuron تا سویلی دیگن دا sensory neuron پا اگزان بانی دا زمانگ سرا گا optic nerve دی so these are the optic nerves اس چی کم دینو دا استرگی دا وائٹ ریجن تا اس تخ کم خکاری دا چونکہ دا اینیمل دا دا کاؤ دا نو دے وجینا دے دا دا ریجن دیر زیاد غرد دی دا ریجن چی کم دے دا زمانگ سرا چا شہ دے سکلیرا دا وائٹ چی سمرا کلر دے دے تا منگا سوائیو سکلیرا و توائیو سکلیرا مخی تا چی دا لگ بلوشان تا کلر خکاری دا دے تا سی شہ ویلے شی دے تا کارنیا وی سور تا وی کارنیا و توائی کار نیا داستر گی لگ وقت شوی دی نو دن ندی که منگ تا اغا بلیک او دا اغا نخ کاری با منگ دایسیک نو دن نو منگ تا پتو لگی چیرا دی که سشی زونه نو لگ پا مختات انداز که دا دی نمنگ دا مختلف قسم پیٹس لگ لرکو نو مار تر بسوپ لگ هلپو کی تاسو لگ دا غزه ترشی دا سیر تا لگ روگی بیا با فاینلی دا ستر گا منگ دایسیت کونی سا لگ دا Yes, it is well. The thing is, some of the pet he lier did a pet to Koshish Kochi Pelag. And I have an idea among the Judaku. Among the different muscles, I'm saying Karishi. The day fed scar that the Sturge the protection provide call for. بال چکم زمانگا ساکیٹ دے دسترگی بدا گئی دا مسل زمانگ سارا چکم دینو دا غشو دیتا دارسو لیٹرل مسل ویلے شی یو چکم دے وینٹرو لیٹرل مسل وی لاندے لگی دلیو یو پاس لگی دلیو دے مسل کار دے داسترگا داسی راسی تاوال چکل استرگی منگا داسی گورو یا داسی گورو اگا اصل کی دے مسل کار دے یو دا مسل دے یو زمانگ سر دا مسل دے لکھ کارشو بل مسل چکم دے دا دے وینٹرل بل یو مسل دا دے لیٹرل مسل یو دے بلکل لاندے دا دے دا کوشش کو کخ کارشو دے ٹیم زمانگ سارا کم دینو لگا زکا تاریکو دا چلک پا احتیاط منیوشی نگا انتا وہ دیر پارٹس کاریش
دام مسجد رومس دانه دا ریډ کلر شي دا وګوره یو مسل دا شو دا ونی سلیم یو مسل دا دی یو چې کوم دی نو دا دی زمونږ سره چې دا بالکل د سترګې دی د کارنیا دغه د سکلیرا نه چې کوم دی نو دا رای شوي او بل مسل دلته لاندې دوه مسل دا دی کوشش کو دم لږ دای لیپ دا ونی سلیم سلندر وړو ها اوس مونږ ته چې کوم دی نو کلیر شو دا وګوره دا مسل ونیسه یو مسل لږ کولاو کړه دا ونیسه مسل نه جدا جدا ونیسه که نه دا وګوره دا جدا جدا مسل دي ښکاري درته که نه دا جدا جدا مسل دي او دا چې کوم دی نو څه سترګې پته مونږ سترګې ته وو په دې کې مدد ورکوي څه چې کوم دی نو سترګه په خپل پوزیشن باندې برقراره ساتي نو د دې مختلف قسمونه ریډارسو لیټرل وینټرو لیټرل او ډارسل مسل وینټرل مسل او یو چې کوم دی نو شاته دا سخت مسل لګېدلی دی چې دا پروټیکشن ورکوي د دې په منځ کې چې کوم دی دا زموږ سره څه شی دی آپټیک نرو نو دا آپټیک نرو تاسو ته ښکاري لږ به دا هم کلیئر کړو بیا به د هغې نه پس چې کوم دی نو مونږ د سترګې انټرنل سټرکچر ته لږ ورشو دیس از د آپټیک نرو ویچ از سراؤنډیډ بای the lateral hand muscle dadar mein se bar sar kha da takhari ga da zamang sara optic na role da saham de de nur star ge nisbat man da jikne no sakhte yo muscle zamang sara da re آپٹک نرو ته پروټیکشن پرووایډ کوي یو مسل دا دی د سکلیرا نه رای شوی دی دا چې کوم دی نو بل مسل دی لیټرل سایډ دا چې کوم دی نو بل مسل دی او دې کې اوس ماته داسې پتن لګي دا چې سترګه مونږ ساکټ نه را ده کوو نو پته لګي چې دا وینټرل مسل دی ډارسل مسل دی لیټرل مسل دی مختلف ټایپس دي نو دا زمونږ سره د سترګې ډفرنټ مسل دي چې دا زمونږ سترګه چې کوم دی نو هغه پتاولو را تاولو کې مدد ورکوي او سختې ساتي د نشیر دا مخکوي نو هم دې دا مسل دې مسل نه چې څومره دا میټیریل مونږ لرې کړو دا میټیریل زمونږ سره دي فیټس نو دې فیټس کار دی څه کار دی حفاظت کول د سترګې د نه د سترګې څه حفاظت نو دا زمونږ سره فیټس دي چې دا دې مسل نم تیر چا پیرا تاوی کوم بون کې سیدا پرزنت وي نو دا کوم شیرا دا د نه د بون سره کوم دی نو دا په سختي سره نه دی اوس له هغه دا مسل ستې زو کټ کوم او بیا لږ مونږ دن نه ورزو ستو ته چې دن نه په دې کې کم کم پارټس دي خاطر کې تاسو ته یو گلینډ ما ونه خو دا گلینډ دې دغه کې زمونه لاړو دا تغه ته ویل شي لکریمل گلینډ غالبا دې کې موجود دی خو سو ډیفرنسییشن نه کیږي په دې لیټرل سایډ باندې واقع وي په دې ځای باندې چې پلس تاسو تر غرو واسه په دې ځای کې دی واز د کې گلینډ موجود دی او دا گلینډ به زدل تا معلوم نه کړی
अलिबंदा ग्लैंड लेक्रेमल ग्लैंड उस देखिए पता नहीं लगे उस बारे में देवल की भी बोलूं हाँ स्टार्ग डाइसेक्ट को लग दन नवर्जू तब ता अखारे नो लग बेदा से सेंटर ना डाइसेक्ट को या बहुत मुख्तलिफ पार्ट पर जो बोलूं अरे तब हाँ दे दाचो उसमें डाइसेक्ट को देना बहुत सारा लेक्विड रहूंगी कम लेक्विड पर रहूंगी वेटलेस हाँ जिलेटिन इस सब्सटेंस जी जेल लाइक सख्त होगी सही लगा अंदाज़ जेल लाइक सब्सटेंस दी दस नंबर देखिए होगी दा आउटर चीज़ दा कम रीज़न दा कौन पसंटर बांधी दा जमुन सारा स्क्लेरा दा उधर टप हुई सख्त हुई सही लगा ना अरे रस सख्त हुई लिक्विड तख्कारी लगा दा जेल लाइक सब्सटेंस गोरा बार तरह रवान दे सख्शन ता लिक्विड दिस इज कॉल्ड वेट्रस ह्यूमर वेट्रस ह्यूमर कहीं ची तो लग मासर पति बनी था वो नहीं सकती था फिर वो दे दे बनी है सीधा सर तो वर्वा चो डेर भाई अख्तर नॉर्ज़ ही सही دا چې کوم دی زمنګ سرا ښکاری لګه ټول دا ویټرس هیومر دی ښکاری کنه د سترګې لګ وخت شوی دی دا لګ نرمې خو د دې ډېر ټایم شوی دی دې کاڼي نه تیر چاپېره دا څه شی دی لکه یته موږ لینز وایو څه ورته وایو لینز ښکاري کنه دا لینز نه تیر چاپېره دا تاسو وینئ This is called suspensory. This is called suspensory ligaments. This is called lens. Convex lens. دا زمونږ سره چې کوم دی نو لینز دی آی لینز کوم چې موږ سره کنویکس ټایپ دی او دیز آر د سسپینسری لیګمنټس چې دا کاڼې دا ګوره تاسو داسې وګورئ دا نرم دی چې ډېر په زور کې بیا څه کېږي چوي ماتېږي صحیح ده که نه او سوري اوچت کړی مات خو نه شو دے تمنگا لینز وایو وچ از ٹرانسپیرنٹ دا وګوره بالکل د کانی دا لینز دا بدلیږي په هیومن کې دا څه کیږي بلی کله چې کانی خراب شي د کانی سم مسئله وي صحیح فوکسینګ نشي کولای نو دا کانی چې کوم دی دا ورته بیا سترګې کې دا څه کوي دا ورته چینج کوي نو دا زمونږ سره هغه کنویکس لینز دی ښه د دې لینز نه شاته چې کوم دا لیکوډ میټیریل دی دس از کارڈ ویٹرس ہیومر او دا چې کوم بلیک تاسو ته ښکاري دیز آر کارڈ دا بلیک څه دي سسپینسری لیگمنٹس نو دا کاڼی په یو پوزیشن باندې برقراره ساتي لږ موږ د دې سترګې شاته ځو ټیشو لږ راکړه دا لږ ځانګه زما لاس ښه
دا ریجن د دې لګ خراب شوی دی خو دا چې تاسو ته کم ښکاری دا زموږ سره رټینا ده دا چیرې رټینا دا سترګه څنګه کې نستری دا رټینا دا راغونډه شوی ده دا وګوره دا رټینا دا رټینا دې سیډونو نه ټوله دا راغونډه شوی ده په دې ریجن باندې صحیح ده او دلته چې تاسو وګورئ نو شاته دا په دې یو پوینټ باندې راغونډه شوی ده دا چې کوم دی څنګه چې تاسو ما دلته په دې بورډ باندې دا جوړ کړی دا رټینا راشي تمام سنسری شي دا بلیک پوائنٹ چې ما جوړ کړی نو دې ته مونږ بلایند سپاٹ ورته وایو څه ورته وایو په دې بلایند سپاٹ کې سینسری سیل نه وي کونه وراټ پکې نه دې وجه نه ته بلایند سپاٹ په دې باندې تمام سیل را جمع شي او شاته چې کوم دی نو آپټیک نرو جوړي نو تاسو دا وګورئ دا چې کوم دی نو دلته تری دې دنه شاته آپټیک نرو ده ښکاري ده کنه دا یو پوائنٹ باندې دا دنه دنه وتی دې داسې سکار آپټیک نرو دا زمونږ سره چې کوم دی داسې سکار رټ دا سینسیټیو لیئر دغه بلایند سپاٹ باندې را جمع شوی دی او دغه چې کوم دی نو دنه په یو پوینټ باندې تللی دی دس از کالډ بلایند سپاٹ اوس لږ نور هم کلیئر شو دا بلایند سپاٹ دی ښکاري بلایند سپاٹ دی او دنه دینه دا آپټیک نارو راوتې دی دا چې دا چې موږ راکا ګوته غته پته لګي آپټیک نارو آپټیک نرو ګورې سنټر نه نیمه تلې دا یا سره دا بالکل دې ته مخامخ دې ځنه دا لګ لاندې وای شو نه آپټیک نرو سوي لاندې نو دا دا وینټرل سایډ دې سترګې دا شي نه زموږ سره تاسو ته دینم معلومه ولې شي دا بلیک کلر چې تاسو ته کم ښکاری ښکاری کنه دا بلیک کلر دا زموږ سره دی څه شي دی کورایډ نشي کورایډ کورایډ دې کورایډ کې دا ځینې ریجن چې کوم دی وایټ شتا ښکاری ښکاری کنه تاسو چې بس سوال کوم چې لکه ولې د بازي خلکو چې کوم دی بازي زناور د شپې نظر لګي نو هغه دې ریجن د وجه نه لګي دلته چې کوم دی هغه ریفلیکشن ابيليټي دلته چې کوم دغه وی ریفلیکشن ابيليټي دلته سیوا وي ته یو خاص نومو زما د ذهن نه غنومو ته سو کولې شان نومو چې دلته هغه سیل چې کوم دی نو سیوا دی هغه لایټ چې کوم دی ک لګ لایټ هم راشي هغه ډیر زیات ریفلیکشن پیدا کوي هغه وجه نه د زناورو دا نظر شي کوم دی انداسه کیږي ښه دا زمونږ سره دا غشو دا کوم ته چې مونږه ریټینا ویلې شو کورایډ ویلې شو دا کورایډ دا بلیک چې کوم ریجن دی دا شه لري دا ما سره کورایډ ته مونږ لري کو لاندې چې کوم مونږ سره وایټش کلر پاتې شو دا زمونږ سره کورایډ دا شه لري دا نریشمنت پروواید کوي سپورټ نریشمنت ینه علاوه چې کوم دا باقی ریجن پاتې شو دا وایټ هینش کلر دیس از کارد سکلرا نو سکلرا د نورو په نسبت باندې سخت دا ټف دا او مضبوط دا نو دا پروټیکشن آی دا پروواید او دا زمونږ سره دا نرو او بلایند سپاٹ او ویلې شي دا څنګه ختم شو دی نشاط نه ها دا زموږ سره آپټیک نرو تلې ده دا ریجن ته موږ بلایند سپاٹ وایو ډېر سخت ټاپ دی دا غره ښه پاتې شو اوس د سترګې مخې ته کا دا خو موږ دا ریجن وې وېس چې موږ دې سره چې کم موږ سره دا لیکوډ دی دې کې دا دې دواړو ترمنځ چې کم لیکوډ دی هغه ته موږ وایو ایکوس هیومر سو ایکوس هیومر زموږ نه ځای شوی دی باقي تاسو دا سترګې دا شو وګورئ اوپننګ ښکاری دا په اوپننګ چې کوم ښکاری دا رڼا دا مخې ته چې کوم دی دا پرده ښکاری دغې ته موږ کار نه وایو او چې کوم دا سوری دی دې ته موږ څه وایو پیوپل څه ورته وایو دغه پیوپل نه تیر چاپیره چې کوم سیل دی په دې کې دغه سیلس ته چې کوم دی دغه زمونږ سره دا سیل دي چې کوم ته مونږ وایو پیګمنټډ مسل څه ته وایو پیګمنټډ مسل نو په دې اني مان چې وتاو څه دا سی پیګمنټډ مسل ښکاري دا یو په داسې وی نو پیګمنټډ مسل دی کې داسې پیګمنټډ مسل وی دا چې ډو ته چې کوم دا مسل دی بلیک او مانس کې چې کوم دا اوپننګ دی داسې کار پیپل او دا پیګمنټډ مسل دا دا اصل کې د کورایډ نشي کوم ریجن راغلی دی کوم ته چې مونږه سیلری باډیز ویلې شو دا د هغې ټینشن دی پوه شوې ښه د دغه پیګمنټډ مسل سکارس چې کوم دی نو هغه څه شی دی د ټیشو را کړو دا شي زونه
دا ګورې لکه کاری دا دا زمون سره کارنی دا چیرې کارنی کارنی منس کې کوم دی نو دا زمون سره او پیپل پیپل او دا چې کوم دا چې دا سینټری دی دا ګورې لائن لائن سټرکچر چې کوم کاری دیز آر کارډ segmented muscles are iris da ubara da zamun sara iris iris parda bilkul da juda da katale shi ga yes sir da zamun sara iris ki da se je ter sada to ni sala asle bin da iris ta sto na khari lek bolit bas te da ubara da iris دا مونږه کټ کو نو د شاته چې کوم ډول سره څه شي نه دی به شاته بیا زموږ سره کار نه کړی دا زموږ سره آیرس منځ کې اوپننګ هم ښکاري صحیح ده اوس که نورې چړونو لږ به ځای کېږي دا غوړ آیرس دی کلیئر دی آیرس ته مونږ جدا کړو اوس دې نه شي شاته کوم شیز پاتې دی هغې ته دا زنه کېږي نو د دې د وجه نه سترګې مختلف کلر دي ځکه چې پیګمنټس په دې باندې کلر دي په دې باندې نو سترګو مختلف کلر هم د دې د وجه نه صحیح ده یس سر دې بالکل شاد مخ ته چې کوم دې زمنګ سره اوس به تاسو ته ښکار شي ترانسپیرنت پام کې اړین نه انا ته وځي دا زمو سره کار نه را دا چې کوم داس شي کار نه کوم نه چې دا رڼا وځي دیس از کار سو دیس از ال اباوت د آی سو کوېشن مې نو تاسو په دې کې وګي او کنه وینو خپل اوس ډایسیکشن کول شي نه یس سر ان شاء الله نیکست ټایم نو تاسو ته بیا مې ډایسیکشن کوم لږ به کلیئر دا مسل زو غیره مختلف د دې فنکشن سس فنکشن دا به بیا په دې کې ان شاء الله دا زمو سره چې کوم دینو آی سوشل لینس لیک صحیح ها نو